صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم حسن. وعليكم السلام حسين. راشي دلتا كينيا. حسن څنګه؟ الحمد لله زه ښه یم، تاسو څنګه یې؟ الحمد لله زه هم ښه یم. حسن ته په دې تسبیح باندې کوم ذکر کوې؟ زه چې دی په دې باندې درود شریف وایم. درود شریف ولې وایې؟ زه چې دی لپاره وایم د جمعې شپه د دې لپاره وایم. جمعې په شپه د درود شریف ویلو څه فضیلت دی؟ ما ته پته نشته، راځه بایجان نه تپوس وکړو. السلام علیکم بایجان. وعلیکم السلام حسن حسین څنګه یې؟ الحمدلله موږ ښه یو، تاسو څنګه یې؟ الحمدلله زه هم ښه یم. کښېنئ. څنګه راغلی یې؟ موږ له چې درود شریف فضیلت موږ له بیان کوي. ښه، درود شریف فضیلت باندې څه کوئ؟ نه د جمعې شپه د یا پاره موږ راغلو. ښه، یعنې جمعې شپه د درود شریف به وایې؟ ماشاءالله ماشاءالله. ښه، د ټولو نه مخکې د درود شریف ډېر بې شمېره فضایل دي او په یو حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من صلی علی واحدة صلی الله علیه عشرة. وی کوم مسلمان چې په ما باندې یو ځل درود ویلو نو وی الله به په دغې مسلمان باندې 10 رحمتونه نازل کړي. او بیا د جمعې په شپه او د جمعې په ورځ باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په ما باندې ډېر ډېر درود وایي او دا هم ورسره فرمایي چې ستاسو دا درود د فرشتو په ذریعه باندې ما ته رارسولی کیږي او باقاعده ما ته ستاسو نوم اخیستلی کیږي. اوس مثال حسین یا حسن درود شریف وایي نو یو فرشته راشي دا درود شریف ستاسو واخلي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم روضې مبارکې ته ورسوي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې زموږ او ستاسو دا درود پیش کړي او ورته وایي چې یا رسول الله ستا یو امتي حسن د پلانکي زوی د پلاني ښار د پلانۍ محلې ټول ذکر هلته کې ستا وشي چې ده په تا باندې درود ویلو. نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه خپله روضه کې د دغې بنده د دغې امتي نوم اخلم او دعا ورته کوم او هغه څوک چې په ما باندې د جمعې په شپه او د جمعې په ورځ باندې ډېر ډېر درود وایي نو د قیامت په ورځ به د دغې امتي زه په خپله شفاعت کوم. سبحان الله. نو انشاءالله درود به ډېر ډېر وایو که نه؟ چې کله هم د جمعې شپې د جمعې ورځې نو ډېر ډېر درود وایي. آسان درود دا دی صلی الله علیه وسلم. وایو به که نه انشاءالله. نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك